د پښتو موسیقۍ د ملکه ګلپاڼې ورسته برخلیک هغه په څنګه برخلیک اخته شوې ده او څنګه په یو اړو دوړ کې ښکېله شوه د ټول معلومات سره د ویډیو تر پایه وګورئ. سلام او مینه ملګرو، هیله ده چې روغ جوړوبئ. درنو کتونکو، که چیرې تاسو زموږ چینل ته نوي راغلي یاست نو د مهربانۍ له مخې زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ. د ګلپاڼې په اړه ورسته برخلیک، ګلپاڼه څنګه او د چا په ملتیا یو دولتي ځای ته لاړه او هلته یې د خپلې نوې جوړې شوې سندرې لپاره د ټیک ټاک ویډیو جوړولو لپاره یو نڅا کړې وه، چې د نڅا دغه ویډیو یې پر ټولنیزو رسنیو خپره شوه او د دې د مینهوالو سخت توند غبرګونونه یې راوپارول او له ګلپاڼې د دې کار د سپینوي غوښتنه وشوه. خو سوال دلته دی چې ګلپاڼه چا سرکاري ځای ته پرېښې ده؟ ځواب یې دا دی، د خیبر پختونخوا وزیر اعلی محمود خان ویلي لنډي کوتل کې د ډیپټي کمشنر سرکاري کور کې تصویرونه اخیستل او یا ټیک ټاک لپاره د نڅا ویډیو جوړول د تعجب خبره ده. محمود خان د صوبې داخله وزیر په مشرۍ جوړې شوې ځانګړې کمیټې ته امر کړی چې پلټنه وکړي او 24 ساعتونو کې دننه دغه راپور چمتو کړي. وزیر اعلی همدارز ویلي هغه ټول خلک به د قانون منګولو ته وسپاري چې ګلپاڼې ته یې د دننه کېدو اجازه ورکړې ده. امکان شته چې نن وزیر اعلی ته د دغه پیښې په اړه جوړه شوې کمیټه خپل راپور وړاندې کړي. ګلپاڼه 13 ورځ خیبر سیمې ته تللې وه، هلته یې سرکاري ځای کې د ټیک ټاک لپاره ځانګړې ویډیو جوړه کړې وه چې د خلکو او حکومت له بېلابېلو غبرګونونو سره مخامخ شوه. ګلپاڼه د خیبر پختونخوا د سوات سیمې اوسیدونکې ده چې د پښتو موسیقۍ د ملکې په نوم مشهوره ده او هغه د پښتو ترڅنګ په دري، اردو او عربي ژبه هم ځینې سندرې ویلې دي. ګلپاڼه نه یوازې دا چې په لر او بر پښتنو کې زیات مینهوال لري، بلکې د هغه مینهوال تر نړیوالو سرحدونو پورې هم رسیږي. یو شمېر عربان هم د ګلپاڼې د سندرو زیات مینهوال او شوقیان دي. خو دا لومړی ځل دی چې د ګلپاڼې یوه د نڅا ویډیو په ټولنیزو رسنیو افشا کیږي او بیا یې د خپلو مینهوالو د سخت غبرګون او ناخوښۍ لامل کیږي. ګلپاڼې په دې تړاو تر اوسه پورې له خپلو مینهوالو سره کوم معلومات نه دي شریک کړي او نه یې د دې موضوع سپیناوی خپلو مینهوالو ته ورکړی دی.